معبر يجي في ضروره في ترجمه محترم سيفل لك ضروره بس بولا ضروره موبايل بعد ما يوم جمال الدين دغه کومه الکړه څنګه پاتې ساوته دي دغه تاسو ته اورسه درغلی سر ته به یو 200 روپے پرچو دی کو پدې سیټ بیلټ کې بیا وته یاد نه زه چلم راځه زر یو دغه وډی که شپه زر کو شکریا سر الله به زر او بس زر پرچو هم دې جمع سر ډیره مننه ستاسو له تاونه